fiecare seară, dar... Rahim katr mane da Shakir Aman da mokshe pobano reporter bande yuva video chali dliwa che aswab bhai di karal ka de yuva lirwa be wadi college te dapt chali be er kerta mijnen rogli so yo Islamabad da she yo igda absar li na meje che er yuva teacher da de amerikana so di te sem da tar lajla da او شوګړ دیوا ایز امیر دی تا امداد کی مره په مخه ورکای سو تقریبا 54000 روپی دی هو یو یو سره ورګنی چې تو سه وینیا دے دادې پیسې چیټ دا وګرا او ایز امیر دی تا یو پښور غنی دا ټوټل 50000 روپی دی تر غولې دا وګڼا او چې دا خلک ټوله پیسې تو وګڼا دا کاغذ مو تروکا دا کاغذ دا پس صحیح دا کاغذ صحیح دا تر غولې دا تو وګڼا او دا چې دا چا پیسې تر لړلې دي دغه تا لکه دا وګڼا او تاو کا دا یو افسران لمه دو د اسلام آباد افسر علی شاه به دې خټی چر دا د امریکې دغه نه پیسې دا تر لړلې دي 54000 روپی دی او دا وګڼا چې د حال کې وینې وې غڼا تر غلې وتا بسې شاس تر غونې دا وګڼې او کده چې دا چتر لښلې دي دا د کابل منځیر کو خدای د شو سره او کو چې سا مونږ نه خدای دا پیرا کو پیدا غمه نه وسوتي بس دې دې خبره مور ودلې پیسې مې توسې تا توسې په مخ شمه امونات چې چار سر لژلې امې امونات دې تا ور ورا سي دل او لکه دا وګنا وکړې دې دې ولا سب بای چیرته دا به مې میژ دې دې کې رولې ول تا ور کړې پیسې وا چې تیم ته زابې چلې و دا وړ کې دا دې لای دې پر دا پیسې او تر لژلې و اس میش توسې نه اجازه توړي دلا پامان بسم الله الرحمن الرحیم قدرما چې دا امیر پیسې تیم ور کړې دې دغه یو نوستا دو ادیا دې سره خبرې وکړو د اسواب کې ولادو تر ګلې چې دا چا پیسې تر لر لې دغه تاسو دوه غونګه الله دې کابلې منځیر کو پاک پرتګار دې را شي ګړې مانی می الله دې حاضر ور کو پاک پرتګار په دا دنیا په دنیا دا الله حاضر ور کو په می ډېر مجبوري واز کا چې دا وړ کې ډېر خارو په هیر را دا الله دې حاضر ور کو میشتا غونډه منځیر فل پیسې می لاوس لې میشتا ایسو بند دې ماره را پیژنه 50 زره او سلار نیم زره ری پیې دی Thank you.